بیا ګوره چې په زړه کې دې ځایېږم که نه، ته راشه چې ولاړ در نه زارېږم که نه. وخت ډېر ښه دی او ډک جام یمه د صبر، خو بیا هم ستا د خاطره ډک جام یمه د صبر، خو بیا هم ستا د خاطره په ځمکه مې ګزار که چې تویږم که نه. وخت ډېر ښه. او یو وخت و چې کتوبه دې ملکونه ورانول، یو وخت و چې کتوبه دې ملکونه ورانول، زه اوس راته رامخکه چې غورځېږم که نه. واه ډېر ښه، ډېر ښه. یو وخت و چې کتوبه دې ملکونه ورانول، زه اوس راته رامخکه چې غورځېږم که نه. او په زړه مې خنجر کېږدوه او مړه مړه راته ګوره، په زړه مې خنجر کېږدوه او مړه مړه راته ګوره، او بیا وجنه مې چې ځان باندې پوهېږم که نه. ډېر ښه، ډېر ښه. او دا ستا د تلو نه پس به زه هم داسې لیونی یم، دا ستا د تلو نه پس به زه هم داسې لیونی یم، په تش لاس به د وخت سره جنګېږم که نه. او منصوره چې مې تل د زړه په تل کې وساتلی، منصوره چې مې تل د زړه په تل کې وساتلی، اوس وایه چې پتلو به یې دردېږم که نه. واه ډېر ښه، اوس وایه چې پتلو به یې دردېږم که نه. جی دی. او دغه غزل کوم چې عبید همدان رور راته ووي، هغه یو شعر یې راته ووي، دغه غزل هم زمونږ د ملګرو ته کم ووي، نو مونږ به هم خوشحاله شو، هغوی به دې هم خوندونه واخلي. دغه زمري والا دغه غزل راته جی ووایه ټول نو. خو بس ما ته کوم شعرونه یاد، بیا درته وایمه چې سا به رانه نه خېږي زړګی به رانه خېږي، چې سا به رانه نه خېږي زړګی به رانه خېږي، خبر نه وم چې داسې لیونی به رانه خېږي. ډېر ښه. هغه دې د تومت د ویرې ما لری نه ځي، هغه دې د تومت د ویرې ما نه لری نه ځي، چې څومره مې سېزي دومره لوګی به رانه خېږي. ډېر ښه. او باور مې دی چې ښه به لیونی شم په عشق کې، باور مې دی چې ښه به لیونی شم په عشق کې، باور مې دی چې ښه د کار سړی به رانه. ډېر ښه، ډېر ښه. ما وی بچیا نه د دې نه امن ته خطره ده، ما وی بچیا نه د دې نه امن ته خطره ده، بیا مو وایه چې لوی شم زمری به رانه. واه ډېر ښه، دا شعر راته بیا ووایه. ډېر ښه. ما وی بچیا نه د دې نه امن ته خطره ده، بیا مو وایه چې لوی شم زمری به رانه خېږي. او شاعر یمه فنکار یمه یو شی یمه خو بس یم به، شاعر یمه فنکار یمه یو شی یم خو بس یم به، او یو شی یمه منمه چې یو شی یمه منمه چې یو شی یم خو یو شی به رانه خېږي. ډېر ښه، ډېر ښه. مننه بس لګیر مې و. خیر، ډېره مننه منصور صاحب. خو دغه غزل زه اکثر د ملګرو نه اورمه، دا کوم چې وختي تاسو دغه یادګیرنه وکړله، رومال راولېږه نامه ورباندې ګل کزما، نو که دغه شعرونه هم تاسو ته یاد دي، دا ما د ډېرو خلکو نه اورېدلی دی، ډېر ښه غزل دی، زما ډېر خوښ دی، نو که دغه غزل مو راته ووي نو ډېر خوشحاله به شو. مننه جون. د کلیوالې مینې اور په زړه کې بل کزما، د کلیوالې مینې اور په زړه کې بل کزما، رومال راولېږه نامه ورباندې ګل کزما. پردي راوړي نه خپلېږي خو یو سوال کوم، پردي راوړي نه خپلېږي خو یو سوال کوم، خدایه بس دغه یو پردي راوړی خپل کزما. واه ډېر ښه، ډېر ښه. او ویلې واه واه ته شاعرې زه یو کار خو وکړه، ویلې واه واه ته شاعرې زه یو کار خو وکړه، مال غزل ولیکه یاد پکې اور بل کزما. ډېر ښه، ډېر ښه. اخر مین دی یم پخوا مې داسې مه تېرېږي، اخر مین دی یم پخوا مې داسې مه تېرېږه، خازي د قبر په نازکو شونډو ښکل کزما. واه ډېر ښه دی. په خپلو شونډو راته بیا چرته غزل ووایه، په خپلو شونډو راته بیا چرته غزل ووایه، هر لمحه د ژوندانه غزل غزل کزما. ډېر ښه، ډېر ښه. او منصوره زه چې د خپل کلي نه وتم ویلې، منصوره زه چې د خپل کلي نه وتم ویلې، در سره تلی نه شم خو یاد ځان سره مل کزم. واه ډېر ښه، ډېر ښه منصوره.